درنو مینوالو، ستاسو پام اوس د یوه په زړه پورې شعر اورېدلو ته راګرځوو چې سرلیک یې دی د امان الله خان لیک اوسنیو سیکولرانو ته. شاعر قاری عبدالستار سعید، ډکلمه وسیق مسافر. سلام سلام سیکولرانو سلام، لږ شیبه غلی شئ یو غږ مې واورئ، د انقلاب نغارې مه ډنګوئ ترڅو د ورید لړمانه زوږ مې واورئ. سلام سلام سیکولرانو سلام، لږ شیبه غلی شئ یو غږ مې واورئ، د انقلاب نغارې مه ډنګوئ ترڅو د ورید لړمانه زوږ مې واورئ. سیکولرانو زه هم ستاسې په شان د افغاني ټبر اصیل بچی وم، ومې شیدو سره ایمان رودلی د مسلمان اولس نبیل بچی وم. لا د کشرانو په حساب کې ومه چې اولس راکړ د مشرۍ لاسنیوی، په اتفاق املا راوتړله کړو را پیرزو یې د شاهۍ لاسنیوی. د شور بازار فقیر چمبه راکړله بیا یې راوسپارل قرآن او توره، ویلې قرآن به دې وي نور د لارې او کړې په توره به دفاع له نوره. ما د قرآن غږ ته لبیک ووایه، د الجهاد چیغه مې پورته کړله، اولس له ژوند او ژواکه لاس په سر شو، کل توجه یې زما لور ته کړله. د فرنګي سیاسي اشغال په وړاندې د ولسي جهاد بهیر روان شو، شرق په جنوب په درې څلور محاذه د ننګ میدان ته برنا پیر روان شو. چا په خیبر باندې تاختونه وکړل، څوک په کوژک لکه زمري ورهسک شول، آن تر پیواړ بیا تر چتراله پورې د ټل کلا باندې زلمي ورهسک شول. د با ایمان ولس د تورې زور وو چې بې ایمان دښمن یې ولړزاوه، دا خو لا څه چې کوټ هانګو یې پرېښول، ډیلی بنګال لندن یې ولړزاوه. د دې محدود مومن اولس په وړاندې د عالمګیرې برطانیې بېدینان په تاریخي شرمونو وشرمېدل، ها د کبیرې برطانیې بېدینان. نور زموږ غاړه د دوی پړی نه وو، نور زموږ درد د دوی د سوال لاس وو. د ډزبندۍ زارۍ یې پیل کړلې، ماتې د زور او د اشغال لاس وو. ولس د وینو نذرانې ورکړلې، خو استقلال یې د وطن واخیست. یو د غازي لقب یې ماته راکړ، نور ټول تاوان یې په خپل تن واخیست. دا د ولس د پاک ایمان ځلاوه چې ما ترې نور لکه قمر واخیست. په درش جهان د استقلال سمبول شوم، نوم او شهرت مې لر او بر واخیست. چا مې په شعر توصیفونه وکړل، چا په خطبه چا په دعا کې یاد کړم، له ترک تاتار بیا تر عربو پورې ډیرو زړګیو په درزا کې یاد کړم. چا د احمد چا د محمود ځای ناستی، چا لا تر دې نه هم اوچت بللم، د امت ګڼو بېنوا پرګنو وړ د ړنګ شوي خلافت بللم. امت زما د ککرۍ لپاره و د فاتح لوېدلی تاج ساتلی، وای عثماني شان او شوکت به زما که مې وای خپل دین او رواج ساتلی. خو های افسوس چې د اسلافو په ځای ما د خلفو لاسنیوی غوره کړ، د ستر فاتح د دروند دستار په ځای مې د اتاتورک سپک غړوندی غوره کړ. زه د پیشرفت او تمدن ارمانجن د تمدن په معنا نه پوهېدم، ما ویل که ژوند یعنی په وزن د خوند، زه د ژوندون په معنا نه پوهېدم. زه د قیاس مع الفارق قربانی په آن و این کې خطاوتی ومه، ما ته کابل لکه پاریس ښکارېدو په تور او سپین کې خطاوتی ومه. ما ویل پیشرفت به وي یو داسې بلا چې له حجاب سره بې نه لګېږي، نظام نامې به د پردیو غواړي زموږ له کتاب سره بې نه لګېږي. ما ویل پیشرفت به وي یو داسې بلا چې به رخصت د یکشنبې غواړي، ګوشتي جرابې مینې ژوب لمنې د فرنګیانو به جامې غواړي. ما ویل پیشرفت به نو همدې ته وایي چې دین بندي په مسجدونو کې شي، دیني عالم لکه راهب د یورپ دار او سنګسار په زندانونو کې شي. ما ویل پیشرفت به نو همدې ته وایي چې د جنسینو اختلاط زیات شي، په دینداری کې چې تفرید زیات شي، په بېدینۍ کې چې افراط زیات شي.
تنها معنا د پیشرفت نه و خطا لما زمان او مکان هم خطا و هم رانه زخم او مرهم خطا و هم د دوا رانه کیف کم خطا و ما به ویل انقلابي پاچایم د تیغ په څوکه به بدلون راولم د تیغ په څوکه به حجاب رکوم د تیغ په څوکه به پتلون راولم خو د اولس له نبضه نه وم خبر چې څه یې حال دی او څه فکر کوي څه یې ایډیال څه یې ارمان دی د ژوند په زړه د کوم یوه نوم ذکر کوي زه د شاهي دربار د ناز بندیوان ما د سپېره وګړي نه پیژندل ما د چیني اوبه څکلې نه وې ما یې د څنګ سرګړي نه پیژندل ما ته مزاج د اولس نه و معلوم د عثماني ملا مې نه پیژندو د شور بازار حضرت می پیژندلو خو په صحیح معنا می نه پیژندو ما ویل که زه هم بیلشوکي امیر یم ولس می کور کالي ډوډۍ غواړي نور نه اخلاق نه اخرت پیژني نه دین د غاړې غاړکۍ غواړي همدا ګناه همدا خطا و زما چې مې له خپلې لمن اور واخیست د زړو له تخت څخه راوغورځېدم د پاچهۍ تخت مې هم شور واخیست ولس چې زه یې ستر غازي بللم زما په امر یې سرونه شیندل زما و پښو ته یې لیمې غوړېدې زما په سر به یې ګلونه شیندل د خپل عزت دین او رواج په خاطر زه یې په کاڼو د نفرت وویشتم له ما یې ژوند د اقامت واخیستو زه یې په غرب کې په غربت وویشتم له هغه وخته دا د قرن وشو په همدې سوچ فکر او خیال کې زانګم اخر په کوم جرم یې ونیولم کومه ګناه په کوم وبال کې زانګم خو پس له غوره په دې پوه یمه اوس ګناه زما و د اولس نه وه چې په وطن یې لمبې پورې کړلې ګرمه د څوکې و د خس نه وه نو ای د دې عصر غرفکره خلکو لږ شیبه غلی شئ او غږ مې واورئ د انقلاب نغارې مه ډنګوئ تر څو د ورت لړمانه زوږ مې واورئ ډیر په احتیاط په رمازه چلیږي د دې ولس په کردو کار مه لرئ خپله شوله خورئ او پرده مو غواړئ د چا په پت او پردو کار مه لرئ هسې نه تور پوړنی تور وبولئ چیرې سپک پاش د سپک نظر ونه کړئ دستار چې تاج د دې شاهي ولس دی پام چې دې تاج ته سپک نظر ونه کړئ د بل د پلان پردي اشغال له مخې د خپلې خور پته او حجاب مه لوټئ ای د بې آبه استعمار لاسپوڅو له دې درانه اولسه آب مه لوټئ د دې اولس د عقیدې په شیشه ګوري پردی څپیا کې نسري شیږي د دین په دې سکندري دیواله د بېدینۍ څپیا کې نسري شیږي ګوري د غرب او د غروب سندري د شرق په دې چم کې بازار نه لري دا د تلپاته روڼاګانو وطن د بېدینۍ کوم شبتار نه لري نو ای د غرب او د مغرب څکالیو دا وطن ستاسو د ګزران نه دی سترګې مو سوځي تباه کیږئ دلې د رڼا کور دی شبستان نه دی اخر زما له تجربې زده کړئ ژرنده جماعت لږ سره وپېژنئ د دین کاله ته بېدیني مه راوړئ پاریس هرات لږ سره وپېژنئ سلام سلام سیکولرانو سلام لږ شیبه غلی شئ او غږ مې واورئ د انقلاب نغارې مه ډنګوئ تر څو د ورت لړمانه زوږ مې واورئ هم مو د دین هم د دنیا په زیان ده له دغې لوبې څخه لاس واخلئ د پاخه عقل تجربې په خاطر لږ مې د زړه د چیغو پاس واخلئ بیا به ارمان کوئ افسوس به درځي هم به ځانونه هم افغان تباه کړئ د دې اولس په ګروه کار مه لرئ که مو زړه نه غواړي چې ځان تباه کړئ دې خلکو ما سره چې هسې وکړل تاسو یې څوک له کومې خوا راغلي زه د اولس د زړه په تخت ناست وم تاسو له غربه په هوا راغلي وطن په کفر باندې نه جوړیږي پیشرفت په فسق او په ډمتوب نه راځي په پوهه ګروه تمدن رغیږي ملي رفاه په لغړتوب نه راځي تنها د خیټې او هوس مه منئ لږ د ضمیر خبرې هم اورئ سعید چې حال زما د زړه یې در وړ د دې فقیر خبرې هم اورئ سلام سلام سیکولرانو سلام لږ شیبه غلی شئ او غږ مې واورئ د انقلاب نغارې مه ډنګوئ تر څو د ورت لړمانه زوږ مې واورئ تر څو د ورت لړمانه زوږ مې واورئ